بسم الله الحمد لله قدر منو کتونکو د چاچې د قران کریم سره تعلق نه وي نو د دسې خلکو ژوند د مسلو د مسایلو ډکې تاسو ګورئ د هغه خلکو په ژوند کې چې د هغې تعلق د الله د کتاب سره نه وي نو دا سړی همیشه شکایت کوي چې زما ژوند تنګ دی زما ماته مسلې دي زه د ډیپریشن ښکاریم د هغې مین وجه مین پوائنٹ هغه دا دی چې دې سړی قرآن ته شا کړې ده دې د الله کتاب نه راخلي دې د زړونو شفا د زړه شفا چې پکې پرته ده د هغه کتاب سره د ده تعلق نشته د دې سړي زړه خراب شوی دی دا خبره واضحه ده د قرآن کریم د آیتونو نه چې دغه سړی ژوند تنګ وي چې هغه د الله کتاب نه راخلي دغه سړی ژوند لنډ وي چې هغه د الله دین ته توجه نه کوي تاسو وګورئ د ائمو په اقوالو کې یو قول ذکر کوم د سره امام ابن قدامه رحم الله فرمایي ويكره ان يؤخر ختمه القران عن 40 يوما علماو دا خبر بده ګڼلی چې سړی باندې سلوي خورزی تیرې شي او دا پکې د قران کریم ختمونه کی بیا امام قرطبي رحم الله وایي دا دغه سړی باره کې دی چې الضعفاء کمزور دی بیمار دی دغه باره کې دا خبره ده او اولو الاشغال مصروف دی دا غی جون مصروف دی لاسونه د کارونو نڑک دی نو غی عذر لري دا خلق نو زما واست عذر د الله په وړاندې څه دی موتا بس عذر پیش کوو چې سلریش غنټې په موتا باندې تیریږي او موتا لس منټه شل منټه قران کریم له شور کولې دی آیات کی شرط رانه شو رسول شکایت کی وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا اے زما ربا دی قوم دا قران کریم پریخه دی ایک ډیر تفسیرونه یو دادې چې سړی د قران تلاوت نه کوي دا هم د قران کریم پریخو دلی اے حافظانو قراو چې د چا په سینه کې قران پروت دی نور خلق خود سکه عوام خو پرې ده په یو طرف تاسو ولی د قران کریم نه شا اړولې ده دا کتاب چې تا یاد که په سینه کې دې پروت دی ولی واپس یې ری د قران کریم تکرار ولې نه کې وخت نشته دی موتا خپل موبایل کې وګورو دا هیستوري پکې راواړو نو په دې کې ته وګوره چې تا څومره وخت په دې ایپونو کې تیر کړی دی په دې فیسبوک کې تیر کړی په یوټیوب کې په ټویټر کې دا که ته وګورې دې کې یو فیصدي ورکړي چې تا څومره وخت ضایع کړی دی په دې ایپونو کې تا سره لس شل منټه نشته چې ته د الله کتاب راواخلي او د قرآن کریم تلاوت مراجعه وکړي هیڅکله دا زمونږ باندې نشي جوړېدی چې مونږ مصروف یو زمونږ سره وخت نشته دی مونږ سره وخت شته دی چې مونږ فیسبوک مونږ پلتو خبرې وګورو دا وخت زمونږ سره شته او دا به اله تا ته پته ولېږي چې ته دا موبایل کولاو کې او دا خپل هیسټري وګورې چې ته څو ګنټې په ورځ کې دا موبایل استعمالې بیا دا هیسټري وګوره چې په دې څلرویشت ګنټه کې ګنټو کې تا څومره د قرآن تلاوت کړی دی د دې موازنه هم وکړه د یو بل سره او که نه دې دی کړی نو بیا د ځان سره سوچ وکړه چې تا سره د موبایل دپاره ټایم شته خو د الله د کتاب دپاره تا سره ټایم نشته نو ډیر احتیاط وکړئ دا یو مختصر پیغام و مونږ ټولو ته هذا وصلی اللهم علی نبینا محمد.